لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها دبرك رسول الله عليه الصلاة والسلام فرمي ويبا نوكي كم كمال ترسيدلي يوبا أغا خديجة رضي الله عن هذا أو خديجة رضي الله عنها دي امم إمام بخاري رحمه الله يحديث رواه خدیجه رضی الله عنها ته الله سبحانه وتعالى د عرش نو سلام رلي غله خدیجه رضی الله عنها اغزنه نده چې الله سبحانه وتعالى ورته په جنت کې د یو خلک کور زیره ورکړه رضایو سوم ته بدی من سوچ کو چې په دې زنه نه کې کم د کمال صفاتو دي چې د عرش نو ته الله سبحانه وتعالى سلام رلي او د دې کوم د سخلې صفاتونه دي چې په جنت کې او ترب الالعالمین د یو خلې کور زیره ورکي او د دې کوم اغه صفاتونه دي چې رسول الله علیه الصلاۃ والسلام فرمای چې د زنانه کمال تر رسیدلی یو سوسفات ومن بیان کو اغه د سی صفات دي چې هغه د اومتی اسلامي د خوندو لپاره د یو مدرسې حیثیت لري زګر خدیجه رضی الله عنها هر واقعه یو درس دی یوسفت خدیجه رضی الله عنها غدا ده چې دا معلومه خبره ده چې هغه یو مالدار زنانه وا او د ډیر لوی خاندان سره تعلق لري او دا غېدنی کده لپاره سرداران راتلل مشرهن خلق راتلل غړ غړ غر تجاران راتلل خو خدیجه رضی الله عنها د دې ټولو خلق په منځ کې د خپل ځان لپاره چې انتخاب کوو د خاون په حیثیت باندې هغه د محمد رسول الله علیه الصلاۃ والسلام انتخاب وکړ هلنکې په دغه وخت کې رسول الله علیه الصلاۃ والسلام پیغمبریت هم ولاوه شوې نه ده نه د مالدار ده نو سر ډیر کورونه دي خود کمال صفاتونه پکې دي د دریو جنا خدیجه رضی الله عنها د محمد مصطفی علیه الصلاۃ والسلام انتخاب وکړ او دا غو واقع په تاریخ کې او په سیرت کې علماو لیکلی دا چې کله رسول الله علیه صلاتو و سلام د شام نه راغو او شام ته د دې لپاره تلل چې د خدیجه رضی الله عنها په مال کې تجارت وکړي چې واپس راغو نو په مال کې الله ډیر برکت چولې او په دې سفر کې وسره د خدیجه رضی الله عنها غلام مې سره غو سره ملګرو نو د رسول الله علیه صلاتو و سلام د خپل اخلاق دای لیدلی او د خدیجه رضی الله عنها بیان کړل نو خدیجه رضی الله عنها خپل ملګری ولي غا فرمایي چې ارسلتني د سیسن یعنی خفیتن زی پټه ولي غرم چته د سمو آیا او لاړه محمد عليه صلوات و سلام ته و آیا کته د خدیجه سره نکاح کول غواړي نو زه دې ته تیارایم او رسول الله عليه صلوات و سلام هم په دې باندې راضي شه او بل کمال دا و چې د سپټه باندې خبره ختمه نکړل ځکه د اوچت خلکو د اوچت خاندان خلکو نو خدیجه رضی الله عنها خپل ترته عمر نوم یې غته خبره وکړه او رسول الله علیه الصلاه والسلام خپل ترونه خبر کړه او دا غوې اغنیکا وشله نو ذیکه زمنګ د پاره دا درس دی چې کله یو وزنان د زند پر یو خاون انتخاب کوي یا والدين د خپل بچو د پاره د خپل وې د پاره څوک کی انتخاب کوینو د دین لحاظ پکې پا پکار دي زکه چې کمه خپلوي د دین په لحاظ باندې وشي پاري کې ډیر برکتی او پاري کې ډیر خیري پاري کې د غزاننه احترام او کرامت پكي او چې کله د مال <سؤال> په لحاظ باندې یا د نورو شخصي مفادات په لحاظ باندې خپلوي نه وشي دې کې اکثره مشکلات راځي او اکثره به د خپلوي په طلاق باندې اخت میشي بل یو صفته د خديجه رضی الله عنها شدید د کمال <سؤال> صفته او امام ابو خيري رحمه الله <سؤال> او قراوري کله چې محمد عليه الصلاة والسلام توحيرا له أو بغاري حراكي رسول الله عليه الصلاة والسلام هو أو جبريل بخبل شكل كي ولد أو جبريل وتفرمي اقرأ رسول الله عليه الصلاة والسلام جواب كي ما أنا بقاري زخل استل نشم كي ولد رد خبرة تكرار رسول الله عليه الصلاة والسلام فرمي كي جبريل زانتا راوني ولم داس زانتا راجوخ حتى بلغ من الجهد ما تبدأ سيزور راور او بیا دغه آیتونه ته چې اقرا بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم نو رسول الله عليه الصلاه والسلام د قران حکیم دغه آیتونه په خپل ځړه کې د ځان او د خدیجه الله عنها کور راغو ا حدیث کې راغو ويرجف فؤاده زړه را پیدا ځکه ناشنا منظر ولید جبريل په خپل شکل رسول <سؤال> الله علیه الصلاۃ والسلام باندې هیر راغلی وو چې کله راورسید فرمای چې زم ملونی زم ملونی ما باندې کمبل راوچوي په ما باندې صدر راوچوي خدیجه رضی الله عنها ور باندې صدر راوچو او چې کله د الله د رسول نه دا ویره ختمه شوله نو به یې فرمایل چې انی خشیتو علی نفسی زپزان باندې ویری دم داسې منظر می ولي داسې حالت را سره راپخ مخامخ شو را سره تاسو وګورئ خدیجه رضی الله عنها د تسګه تعامل کړی د خپل خاوند محمد علیه الصلاه والسلام سره وتفرمای کلا قسم ته الله ته په ځان باندې میره لا یخزیک الله ابدا الله کلمته سختي ورزله نور کی الله بکلمته به ورزته ورنکی ولی زکه پته کی د کمال صفاتو نه دی پته کی د خیر صفاتو نه دی انك لتصل الرحم تدخل ولي لهاسکه وتصدق الحديث رشتون خبري کی رشتون سړی وتحمل الكل او په معاشرکی چې کوم داسي کمزوري خلکی پریوټي خلکی دغې غمون دپزان باندې را بار کړي وتعينوا على نوائب الحق او وتكسب المعدوم ته چا چې کاروبار نه ته وسره زحمتونه وسره برداشت کوي او درنګ کوم کسان چې د حق په لار کې په غو باندې مشکلات راغلي ته دغې تعاون کوي داس د خیر صفاتونه چې پتا کې کتاب الله خراب وي نو تاسو سوچو کیږي دا خبره کلا خدیجه رضی الله عنها محمد رسول الله علیه الصلاۃ والسلام تکړي هغه سمر مطمئن شوی سمر خوشاله شوی نو پدې کې د امتی اسلامي د خووند د لپاره دا, دا درس پروت دی چې کله په خاوند باندې دسیو مشکل حالت رشي یا دسیو حالت سره ملاوي شي هغه پریشان نه نو پکارد چې دا هغه دغه زنانه د خپل خواند د مشکل راکم کی او دسی جزی پزیونی کی چې نورم دا مشکل ولزید کی نو د خدیجه رضی الله عنها واقعیت ډیر ناشن دی الله سبحانه وتعالى دی وکی چې زمنګ د امت اسلامي خويندې د خديجه رضی الله عنها دغه صفات په ځان کې راولي